السلام علیکم، زه سلطان محمد سرور یم. پام وکړی د ازادي رادیو دغه سیمایزو او نړیوالو خبرونو ته. د تاجکستان په خوانی مرستیال دفاع وزیر چې په دوشنبه کې د تیر اونۍ لمرګونو بریدونو ورسته فراری دی، د حکومت لخوا رسمان تورن شو. لوی سرانوالی نن عبدالحلیم نظرزاده په ملي خیانت، تروریزم، تخریبکاری او د یوې افراطي ډلې په تاسیس رسمان تورن کړ. د تاجکستان امنیتي ځواکونه له څو ورځو راهیسې د دوشنبه ختیځ ته 150 کیلومتره لرې په رامید دره کې د نظرزاده او د هغه د پلویانو په لټه کې دي. په داسې حال کې چې د ترکیې د حکومتي ځواکونو او د کردستان د کارګرانو د ممنوع اعلان شوي ګوند ترمنځ کړکیچ زیات سوی، رپورټونه د دغه هیواد په ختیځ کې د لسو پولیسو د وژل کېدو خبر ورکوي. سیمه ایزو رسنیو نن رپورټ ورکړ چې د سرحدي پولیسو په یو مینی بس برید شوی دی. بلخوا د ترکیې اناډولیا دولتي خبري آژانس رپورټ ورکړ چې څه د پاسه 500 الوتکو تیره شپه د عراق په شمال کې د کردستان د کارګرانو د ګوند په مورچو برید کړی او شاوخوا 40 کسه تروریستانی وژلی دي. او د بشري حقوقو لپاره د ملګرو ملتونو عالی کمشنر په آذربایجان کې د مدني ټولنې ځورول او ځپل وغندل. زید راد الحسین نن وویل چې د آذربایجان څخه د حکومت لخوا په خبریالانو، د بشري حقوقو په مدافعینو او فعالانو باندې د ناروا فشار او د دوی د ځورونې او ویرولو رپورټونه دوام لري. هغه غوښتنه وکړه کوم کسان چې د بیان د ازادۍ د حق څخه د استفادې، غونډو کولو او د نورو د حق څخه د دفاع له امله بندي شوي باید ژر تر ژره خوشې کړای شي. درنو لیدونکو، د دغو خبرونو نورو مهمو رپورټونو او مرکو لپاره د موږ پته مه هیروئ. ازادي راډیو دات کام. مننه. آباد اوسئ. ازادي راډیو هر سهار له 8 بجو ټوله ورځ تر 8 بجو په منځنۍ صفه 2 شپږ نوي او اف ام 3.5.